کې هلې زمونږ تاسو د سکاننګ یو بل برخه فایروال ایویژن ټیکنیکس دي مونږ تاسو ته یو برخه کې سکاننګ مختلف معلومات ویلې دلته مونږ تاسو د آی ډی ایس او فایروال پښتون کې څنګه کولای شو مونږ تاسو سکاننګ سره ورسو په دې معنی کله چې مونږ تاسو سکاننګ کوو اکثر وخت آی ډی ایس یا انتروژن ډیکشن سیستم یا انتروژن پروینشن سیستم یا هم کوم فایروال چې شتون لري هغه مونږ تاسو ته د دې اجازه نه راکوي چې یو سیستم ته داخل شي او مونږ تاسو سکان سر ته ورسو نو اوس هغه ټیکنیکونه وایو چې څنګه مونږ د آی ډی ایس او فایروال په شتون کې مونږ تاسو کولای شو چې سکاننګ وکړو او فایروال بای پاس کړو کله چې مونږ تاسو آی ډی ایس آی پی ایس خبرې کوو یا فایروال خبرې کوو معمولا فایروال آی ډی ایس همدې په خاطر ده تر څو په یو نیټورک کې په یو سیستم کې د غیر قانوني ترافیک هغه ترافیک چې قانوني نه وي خطري وي مالیشیوز وي هغه نیټورک اجازه نه ورکوي یعنی معمولا آی ډی ایس فایروال سکیورټي رامنځته کوي معمولا پاکټ فلټر کوي پاکټ ګوري او هغه ترافیک چې والډ دی هغه اجازه ورکوي او هغه ترافیک چې ان والډ دی هغه ته هغه ډینای کوي هغه اجازه نه ورکوي نو همدې لپاره حکار کچیر غواړي چې هغه ترافیک دی آی ډی ایس او فایروال په شتون کې بای پاس کی نو مونږ تاسو بعضې له ټیکنیکونو څخه استفاده کوو چې دې برخه کې مونږ تاسو سره کولای شي چې ډېر لوړ او خام کاری وکړي پاکټ فرګمنټیشن یو لږ میکانیزمو ده چې ډېر زیات استعمالیږي او ډېر ښه استعمالیږي دا ده چې پاکټ فرګمنټ کوو په مختلف سازو وړو تقسیمو بیا هغه سایزو کې مونږ تاسو نمبرو په اساس مختلف ډوله ټیکنیک استعمال او چې یو لږ پاکټ فرګمنټیشن ده سورس راوټینګ ده راوټینګ په برخه کې مونږ تاسو کولای شو چې فایروال او آی ډی ایس بای پاس کو سورس پورټ مانیپولیشن اکو پورټ چې سورس خاطر استعمالي یغه کې مونږ تاسو تغیر راولو د دې تر څنګ آی پی ادرس ډیکوري مونږ تاسو کولای شو چې خپل آی پی ادرس په وسیله آی ډی ایس فایروال په وسیله اسکیپ کو هغه بای پاس کو او بل مهم موضوع آی پی ادرس پوفنګ د کاس کالج چې آی پی ادرس پوف کوي د یو بل چا آی پی ادرس چې هغه فایروال غته اجازه ورکړي دغه څه استفاده وکړي کریټ کاسټم پاکټ خپل مونږ تاسو کاسټم پاکټ جوړو پاکټ پاس اس بیا مونږ تاسو کولای شو فایروال بای پاس کو د تر څنګ رینډومایزینګ هاسټ آرډر مونږ تاسو کولای شو د دې هاسټ آرډر چې کوم دا رینډوم کو مثال کله یو کله درې کله پنځه رینډوملی هاسټ آرډر ورکو دام کولای شي بای پاس کړي تر څنګ کولای شو چکسم کې دا څه چکسم لګو چې هغه باډ وی خراب وي تر څو ټارګټ نیټورک هغه د صحیح ډول چکسم نه کی چکه نه کی اکوم پاکټ چې موږ ورته لګل دا د تر څنګ پراکسی سرور په اسلام موږ تاسو کولای شو چې بای پاس کو آی ډی ایس فایروال او ان آی میزرز د په اسلام موږ تاسو ان آی میزر په اسلام موږ تاسو کولای شو چې فایروال ایویژن ټیکنیک په دغه مختلف لاستانی ټیکنیکونه دي چې موږ تاسو کولای شو استفاده کوو موږ تاسو ټول نه کاور کوو هغه موضوعات چې عام دي ښه استفاده کیږي او زیات کولای شي چې عملی شي هغه استفاده کوو نور تاسو د یو تیوري په شکل ماین کې ځان سره وساتئ راځو پاکټ فرګمنټیشن شته وای پاکټ فرګمنټیشن هم دې معنی مثال یو ایم بی فایل دا موږ تاسو وای چې پاکټ سایز باید مثال 64 بیت یا بایت وي هغه یو ایم بی فایل په مختلفو پاکټو تقسیمیږي او بیا هر پاکټ ځان ځانته لګل کی معمولا نیټورک هم دا کار دا نیټورک کې پاکټ لوی پاکټ یو جی بی فایل دی دا په ملیون هاب وړو پاکټو تقسیمیږي بیا هر پاکټ نمبر پاساس لګل کیږي چې پاکټ فرګمنټیشن اصل نه دی ته وای نو هم دې په خاطر مونږ تاسو کولای شو چې اٹاکر کولای شي چې پاکټ فرګمنټیشن په وسیله یو پاکټ د فایروال څخه تیر کړي لکه ان ماپ چې استعمالیږي فراګ راوټ استعمالیږي دا مختلف پاکټ ټولز دي د دې لپاره استعمالیږي ترڅو یو پاکټ په مختلفو بخشو تقسیم کړي په مختلفو برخو تقسیم کړي او بالغ مونږ تاسو کولای شو چې پورت سکننګ ټیکنیک د آی ډی ایس په وسیله هغه امپلایډ کو هغه سرته ورسو مونږ تاسو دلته مثال وګورو حکار ده تا کار ده کوشش کوي سنکو کې د سنکرونایز کې ری ټارګټ سره نو د کوشش کوي چې یو سمال آی پی فرګمنټس جوړ کی یو آی پی فرګمنټ جوړ کی هغه کوم پورت چې استعمالي یا هغه سره جمع کی د ټارګټ سنکرونایز کی نو ټارګټ چې کله ګوري پاکټ سایز سمال ده التا فایروال څخه اسکیپ شوی ده نو د بس ار اس ټی پی ار اس ټی ګوري که پورت کلوزي خود ته اجازه نه ورکي که پورت اوپن دي کولج چې په اساني سره معلومات ترلاسه کی یا اغاډ ون چې کوم ډیټا ده سکاننګ پوسله لاس راوړي
مونږ تاسو کولی شو د ان ما پوسله داش اس اس داش ټي 4 داش ا دا ټول مونږ تاسو وای د پوسله مونږ تاسو کولی شو چې فایروال بای پاس کو او ټارګټ نت ورک پاړه خپل معلومات لاس ته راوړو. بل ټیکنیک آی پی سپوفینګ دا. آی پی سپوفینګ هم دا ده چې سورس آی پی آرس چینج کیږي. په دې معنی یو آی پی دا د یو کسټم مثال نت ورک کې اډمین دا د اډمین آی پی دا مونږ تاسو کله د اډمین آی پی پاس کو هغه معمولا اسکیپ وي. مثال د اډمین آی پی دا لاس ډاټ 0 ډاټ 0 ډاټ 1 او د مونږ تاسو آی پی دا مثال ډاټ 3 ته چې کله فایروال ګوري نو ته راځي د خپل آی پی سپوف کې سپوف په دې معنی دا چینج کوي دیتا د کوم چې ټارګټ اډمین دا یا کوم هغه کس ده چې فایروال اسکیپ کړی ده نو بالغ آی پی سپوفینګ په وسیله ټارګټ نت ورک وصل کوي. کله چې دغه سره وصل شي هغه ګوري چې آی پی د اډمین ده نو تا بای پاس کوي تا ته په فایروال تا باندې کوم اپلیکیشن نه کوي. دې ته مونږ تاسو آی پی آر اس سپوفینګ وایي. کله چې هغه هټا کوم کس چې وکټم ده قرباني د هغه آی پی آر اس ریپلای ورکوي نو ام دی ریپلای پاس اس مونږ تاسو د اټاکر ریئل آر اس پیدا کوي دغه څخه استفاده کوي او هغه نت ورک باندې عملي کوي. معمولا اتاکار کولی شي مختلف ډول معلومات په پی پاکټ کې چې کوم دی هډر برخه د هغه کې تغییر راولي سورس ادرسونو کې تغییر راولي سورس ادرس چې کوم دا هغه دی غو بیت هغه خانه چې په آی پی پاکټ هډر برخه کې ځای په ځای کیږي هغه کې تغییر راولي او د دې پوسل آی ډی ایس فایروال غسخه بای پاس کوي هغه اسکیپ کوي چې مونږ تاسو بیا دا پریکټیکل د موضوعات ګوري څنګه اسکیپ کوي. تاسو ګورئ ریئل دا ریئل ادرس دا word.word.word.word او دا ویکټم دا دوه خپل مابین سره واصل دي. اما دلته فایروال شتون لري خو دلته هکر څه کوي هکر اټاکر سندینګ ا پاکټ سپوفینګ ادرس دلته راځي رازی پاکټ لګي په دی آی پی باندې word.word.word دا آی پی پاکټ لګي ویکټم ته نو ویکټم ته چې دا آی پی ادرس لګي د پاسانی سره دته هم اجازه ورکړي بای پاس کوي نه د فلټر کوي نه پس د کولی شي چې ټارګټ نتورک ته واصل شي. مثال مونږ تاسو یو ټول لرو ایچ پینګ 3 www.certifiedhacker.com - a word.org دې سرچ کله مونږ تاسو پینګ کو نو دا فکر کوي چې ما خپل اصلي ډومین دا پینګ په وسیله دې ریپلای کړی نو ریپلای په وسیله مونږ تاسو معلومات ترلاسه کوي چې ټارګټ چیرې ده سره کوم ته تاسو څنګه کولای شئ چې آی پی سپوفینګ مخه ونیسئ دې لپاره مونږ تاسو مختلف ټول لرو انکریپټ آل نتورک ترافیک. یو خلار دا ده چې د آی پی سپوفینګ مخه ونیسئ هغه نتورک ترافیک بای ټول انکریپټ شي مختلف پروتوکول د برخې استعمالیږي آی پی سیک دا ټی ایل ایس دا ایس ایس ایچ دا دې په وسیله هغه کوم ترافیک چې دی کوم ډیټا چې کوم ده هغه باید انکریپټډ حالت ته لاړ شي. دې تر څنګ ملټیپل فایروال مونږ تاسو کولی شي څو لایر فایروال استعمال کو یو لایر بای پاس کیږي دویم لارې باید کلا کی دویم نش کولی دریم څلورم داسې ملټیپل فایروال باید مونږ استفاده کو او آی پی بیس اتنتیکیشن باید سره ته ونه رسیږي یعنی کله چې اتنتیکیشن کې یوزر نیم پاسورډ یا دا معلومات غواړي هغه باید آی پی بیس نه وي ماک بیس وي یا هم مختلف نور بیس وي. د تر څنګ باید رینډوم انیشل سیکوینس نمبر استفاده کړي یعنی که چیرې مونږ تاسو هغه پاکټ چې راځي پاکټ 1 پاکټ 2 پاکټ 3 دی خپل یو نمبر استعمالي نو هغه پاکټ باید سیکوینس نمبر څو کوټه ورنه کې باید رینډوم خپل جنریټ شي چې دا کولی شي پی سپوفینګ مخونی سي انګریس فلټرینګ مونږ تاسو کولی شو چې انګریس یا انکامینګ ټرافیک چې کوم دی دا فلټر کو ته مونږ کولی شو راوټر او فایروال په وسیله کولی شو انکامینګ چومره پاکټ چې دی دا ټول فلټر کو وی ګورو انداسې انګریس فلټرینګ هغه اوټ ګوینګ پاکټ چې کوم زی لوکل آی پی ادرس پاساس اوبد فلټر شي وکتل شي دا هغه ټکنیکونه دي چې موږ تاسو سره کولای شي آی پی سپوفینګ کې مخونی سي آی پی سپوفینګ جلوګیری وکي. بل مهم ټاپک موږ تاسو هغه کاسټم پاکټس اټاکر کوشش کوي چې خپل خواخي یا کاسټم پاکټ جوړ کړي سکانه کی او هغه آی ڈی ایس فایر والز خې سکیپ کړي. د برخه مختلف ټیکونه استعمالي یعنی موږ تاسو خپل لاس پاکټ جوړ کو چې هغه فایر وال دغه خې سکیپ وکړي او هغه یعنی بای پاس کړي. یو دا چې موږ تاسو پاکټ کرافټینګ ټولز استعمالي دغه پوسله موږ تاسو کولای شو کاسټم پاکټ جوړ کو
مونږ تاسو کولای شو چې کاسټم باینری ډیټا په وسیله مونږ تاسو کاسټم پاکټ کریئټ کړو. د تر څنګ تاسو کولای شو اپینډینګ کاسټم سټرینګ باینری ډیټا او کاسټم سټرینګ کولای شو چې سټرینګ په وسیله مونږ تاسو کریئټ پاکټ وکړو چې پریکټیکل بیا مونږ تاسو ګورو. د تر څنګ مونږ تاسو کولای شو چې رینډوم ډیټا په وسیله هم پاکټ جوړ کړو. دغه څلور ټیکنیکونه د دې لپاره استعمالیږي تر څو مونږ تاسو کاسټم پاکټ په خپل خوا خداسې پاکټ جوړ کړو چې هغه آی ډی ایس فایروال څخه اسکیپ وکړي، دغه څخه تیر شي. او یو بل موضوع پراکسی سرور ده. پراکسی سرور معمولا یو اپلیکیشن ده، د دې په خاطر استعمالیږي تر څو د نورو کمپیوټر تر مابین انټرمیډایر وي، میانجو وي. مثال دوه سورس څنګه سره کنیکټ کیږي، دغه دوه سورس کنیکټیویټي په خاطر هغه کوم کس چې دا سره کنیکټ کیږي هغه ته موږ تاسو پراکسی سرور وایو. مثال موږ تاسو یو پنتون راوټر ده، بل پنتون راوټر سره وصل کیږي، د تر مابین د چیش په وسیله وصل کیږي، د ته پراکسی سرور وایو. معمولا کله چې پراکسی سرور باس کوو په دې کې اکچوال سورس چې کوم ده هغه سیاسي منابع هغه هایډ کیږي د سکان څخه، نو دې په وسیله موږ تاسو کولای شو چې آی ډی ایس فایروال اجازه دیتا ورکړي، یعنی اکچوال سورس د سکان چې کوم ده په پراکسی سرور کې هایډ کیږي. دویم دا ده موږ تاسو کولای شو چې اکچوال سورس چې کوم ده هغه موږ تاسو یو فکس سورس استفاده کړو، یعنی اکچوال سورس اخو هایډ کیږي معمولا پرسم داسې ده. نو موږ راځو اکچوال سورس هایډ ده په هغه کې خپل د اټاک چې کوم معمولا معلوماتي سورس اډرس د پراکسی ده از ځای په ځای کوو، چې بلغه آی ډی ایس فایروال خو بیا ځغه بای پاس کوي، نو موږ تاسو خپل معلومات په وسیله داخلي او سکن عملیه سره رسو. بل موږ تاسو کولای شو چې ریموټلی کوم انټرنیټ یا داخلي انټرنیټ داخلي لوکل نیټورک د کوم چې کوم ده هغه موږ تاسو کولای شو چې اکسس کو، یا نور ویب سایټونو ریسورس چې کوم دي هغه معمولا ریسټرکټډ وي، څوک نشي اکسس کولای د پراکسی سرور په وسیله موږ تاسو کولای شو په اسانۍ سره اکسس کو. او د تر څنګ تاسو کولای شو چې ټور ریکوست چې یو یوزر په وسیله لیګل کیږي یا انتقال پیدا کوي یو تر ډیسټینیشن هغه ته موږ کولای شو مداخله وکړو، یعنی مکمل ریکوستونه چې یو یوزر په وسیله لیګل کیږي انتقالي یا هغه کې موږ مداخله کولای شو. او یا موږ کولای شو چې څو پراکسی سرور یو بل سره چین کو یو زنجیری کو تر څو ډیټیکشن مرحله چې کومه ده معلومولو سکننګ مرحله کې چې کوم معلومات انتقالوي هغه ډیټیکشن څخه جلا کړي وکړي. دا هغه معلومات دي چې موږ تاسو کولای شو پراکسی سرور په وسیله لاسته راوړو چې موږ تاسو بیا ګورو پراکسی سرور څنګه کار کوي. موږ تاسو کولای شو چې یو بل موضوع مهم هغه دا ده چې ډرایوینګ نیټورک ډیاګرامز ده، څنګه کولای شو موږ تاسو نیټورک ډیاګرامز جوړ کړو. کله چې موږ تاسو ټارګټ نیټورک په اړه مکمل معلومات ترلاسه کړل، ټارګټ نیټورک په اړه مو ټول معلومات ترلاسه کړل، نو بالغ موږ تاسو کولای شو چې یو ډیاګرام رسم کړو دغه په اړه هغه وښیو ټول نیټورک تاسو یو شکل په شکل وښیو یو شکل په اساس ډسپلی کړو، نو موږ تاسو نیټورک ډیاګرام سټراکو. نیټورک ډیاګرامز موږ تاسو ته لاجیکل فزیکل مکمل د یو نیټورک د ټارګټ نیټورک لارې ښیي چې دا زیات کولای شي تاسو کومه کې، لکه دلته موږ تاسو شکل کې ښیو انټرنیټ دا داخلي نیټورک دی، ډی ایم زی هغه زون دی چې د داخلي نیټورک په ځای استعمالیږي، او انټرنیټ دا هم داخلي نیټورک دی. موږ تاسو راځو یوزر 1 یوزر 2 فایل سرور دا ټول ټاپولوجي خپل کریټ کوو، دلته فایروال دا، دلته راوټر دا، دلته انټرنیټ سره واصل ده، دا ډی ایم زی ساحه ده، دا دی خو نیټورک ده. نو موږ تاسو بال لغه کولای شو چې دې فایروال فکر وکړو څنګه دا بای پاس کو، دې فایروال څنګه بای پاس کو، او دا فایروال څنګه بای پاس کو، ډی ایم زی څنګه ترلاسه کو، ډی ایم زی له طریق څنګه کولای شو انټرنیټ ترلاسه کو. دا هغه موضوعات چې موږ تاسو کولای شو نیټورک ډیاګرام په وسیله آیډینټیفای کو. مختلف ټول استعمالیږي، یو لغه ټول څخه نیټورک ټاپالوجي ماپر ده، تاسو کولای شئ چې دا ډاونلوډ کړئ، دغه څخه استفاده وکړئ، موږ تاسو د مکمل ټاپالوجي کریئټ کو جوړې کو. نو موبایل کې بعضې ټول لرو، موږ تاسو لکه سکی ده، سکینی ده، نیټورک انالایزر ده، پورت روډ نیټورک انالایزر ده، نیټورک سره وصل کیږو، بل لغه موږ تاسو دا اپلیکیشن رن کوو، دا موږ تاسو مکمل نیټورک په اړه ډسکوري ښیي، موږ تاسو یو ډیاګرام ډسپلی کوي. دا اوس موږ تاسو سکننګ برخه، تیوري برخه، او ان شاء الله راتلونکي برخه کې موږ تاسو دا کوم موضوعات مو چویل پریکټیکل به خي چې څنګه کوم موضوع سره کم کار کوي. خپل نظریات معلومات د واتس اپ ایمیل له طریق کولای شي شیر کړئ، زه ان شاء الله خدمت کوم. کوم درس